آیا غواړئ چې په انګلیسي ژبه باندې تقریبا په همدې یوه ویډیو کې مکمل هغه څه زده کړئ چې شاید په ډیرو ځایونو کې تاسو چا ښودل نه وي، خو ته به مو وعده کوئ چې دا ویډیو له ملګرو سره شیر کړئ او ورسره دغه اکاونټ درسره فالو کړئ. په انګلیسي کې تر ټولو مهم چې دي لیکل دي. how to write everything، هر څه څنګه موږ تاسو په انګلیسي کې ولیکو. دې لپاره دوه قوانین دي چې دا په کتابونو کې نشته، بلکې دا موږ د ځان څخه په داسې شکل جوړ کړي چې هر زده کوونکي ته اسانه جوړېدای شي. کله هم چې لومړی رول به دا وي چې ته به له A نه تر Z پورې ټوله انګلیسي ستا زده وي، توري به دې زده وي، صحیح شو. که دې نه وي زده او یا هم تر اوسه پرې خبر نه، لاړ شه حتما زموږ په همدې اکاونټ کې انګلیسي ابتدایي زده کړې پلی لیست ته لاړ شه، موږ ټول تدریس کړي دي A نه تر Z سره له پښتو معنی. اوس چې کله دا زده کړه د دې نه وروسته به راسې زه چې تا ته هر لیکنه په انګلیسي کې درکوم، ته به دا د عربي په قواعدو باندې اړوي، صحیح ده. د عربي قواعد داسې دي چې کله هم د یو توري په سر زبر راځي ته به A ورکوې، که چیرې زیر راځي یا به E ورکوې یا I ورکوې، خو معمولا به ته ډېر I ورکوې. او که چیرې د یو حرف یا یو توري په سر پیښ راځي ته به O ورکوې یا U ورکوې، صحیح شو. مسلم زه لیکم، صحیح ده. نو دا تاسو واخلئ زبر زیر پیښ ته وړو، نو مسلم میم په سر پیښ اخلي، له سین سره لګیږي، لام زیر له میم سره مسلم. لومړی د میم معنا موږ تاسو لرو چې ام دی، او د نومونو لپاره به لومړی توری لوی لیکئ. د پیښ معنا به موږ تاسو یو لیکو، د سین معنا اس لیکو، د لام معنا ال، د دغه زیر معنا به آی لیکو، د میم معنا به موږ تاسو میم لیکو. شهاب لیکو، شین زبر هی زبر له بی سره، نو د شین معنا موږ تاسو لرو اس اچ، د دې زبر معنا ا، د هی معنا اچ، بیا د دې زبر معنا ا، د بی معنا بی. کرامت لیکو، کاف زیر له ری زبر سره، میم زبر له تی سره، کرامت. د کاف معنا لومړی لیکو کې، صحیح شو. د زیر معنا آی، د ری معنا آر، د زبر معنا له ا، د میم معنا ام، د دې زبر معنا ا، د تی معنا ټی. سردار ولی لیکو، ګورئ د سین په سر زبر له ری سره، دال زبر له ری سره، سردار و زبر لام له ی سره. ګورئ د سین معنا لرو اس، د زبر معنا ا، د ری معنا آر، د دال معنا دی زبر ا، صحیح شو. د ری معنا آر، دی واو معنا ډبلیو، د زبر معنا ا، د ال آی. محب الله لیکو، د میم په سر پیښ هی زیر له یا سره، بی له پیښ سره محب. ګورئ لومړی د میم معنا لرو ام، د پیښ معنا او، د ح معنا اچ، زیر یا آی، بی معنا بی، د دې پیښ یو ډبل ال ای اچ. دا نوم مصباح حتما تاسو په کمنټ کې ولیکئ، زه وګورم څومره ملګري پرې پوهیږي، صحیح ده. او یو څه یاد مو دوستانو چې موږ د افغانستان په ټایم د شپې په 9 بجې هره شپه لایف راځو او تاسو د انګلیسي درس تدریس کوو.